با دې پښمنی ماري بمړ شه مخو پتن لګین. السلام علیکم، زه هم ستاسو ورور منصور خان، امید لرم چې ټول به روغ جوړ ان شاء الله. نن نه ویډیو کې موږ ته پوسونه کو کامن سنس باره کې، زموږ ته پوسونه د دې اولنۍ ته پوس بدای چې هغه کم شي د چې راولېږي ماتېږي نه، دویم ته پوس بدای چې هغه کم شي د چې موږ ډیر خورو خو موږ په مړی ګناه، او دریم ته پوس دار چې هغه کم زناور دی چې درې کاله ودی، او یو کوشچن د عمر رحمان دی هغه به هغه پخپله ووایي. السلام علیکم مرګرو، څنګه حال دی؟ خیر دی. زما خدا یو سوال دی چې یو وخت دی بار پہ پروت تے روان دے سار تے نزدے ما خام مڑ شو. وعلیکم السلام، سنگ سنگ خیر خیر دے. نوم دے سر یاسین کم زے چگدارے دلتا سکار دلتا تمبانو دے کپڑو. مونگستان یو کوشچن کو کرا غری صحیح جواب را کو نو پدی کو انعامات تے بدی یو در کو صحیح دا صحیح. ہستا خپل قسمت تے کہ 5000 وے کہ 10 روپے کہ خالی ہستا خپل قسمت تے صحیح صحیح دا. اگر کم شیز دے چی رولی گ خماتی گینا کم زناور دی چې درې کاله ودی هغه سوچ وکړه ټیم د سره شته یار پته را دنی غلط هوا خیر سب. سلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې بھائی؟ خیر دی. خیر دی تاسو؟ کم زه یې د خیر ترنګي شین کی دلته ساغ سول راغلی ناری سر سر سپاټه ملګرو سر چکر لراغلی یو دوړه د لګو ما جواب دی راکی جواب دیرا کون سو سدا انعامات دی ستا بیا خپل قسمت ته کار سی دا وخت صحیح یو اوخ روان دی بار به پروت ته سار د نږدې ماخام مړ شو دا څه ټیم مړ شو سار ته نږدې ماخام مړ شو تا څنګه سوال دی سار ته نږدې ماخام مړ شو سو یم یو څه ټیم مړ شو سې څه ټیم خوراته وای دا ما سپخین مړ شو هل سوال نه کوم صحیح دا کم شیز دا چې ته ډیر خوري خو مړی گئی پینا لا واده واده دا ولی واده خلک خوري سا ولی نه مړه واده خلک کوي خوري نه یار چې خوره مې مړی گم پینا آسان چیز دی ډیر آسان جواب د خوراک په سیزونو کې پروتو کې نو ار نو خو د خوراک په خامخای کنه سړی خوري دا یار هغه پته مړه نشته لکه چې ته چې کم شیز خوري پاغې نه مړېږي هغه وایي ځه کیلې سلام علیکم. وعلیکم السلام. رور له کوم ځای؟ چکدرې. چکدرې دلته څه کار مار کوې؟ بس دلته سویټر میټر خلصو. یو سوال د کوم جواب به راکې؟ وایه کوم زمونږ د وسونو یو وخت بار به پروت ته روان دی سار د نږدې ماخام مړ شو دا څه ټیم مړ شو ماسپین ټیم کې مړ شو ماسپین نو سار د نږدې ماخام مړ شو دا څه ټیم مړ شو لکه سوچ کې وکړه دا به دې پښمنی ماري به مړ شو. وعلیکم السلام کاکا جی خیر خیر دی جی کم زئی تغبی نه راغلی عدل ته سکر دا بلوزونه خلاص اپ بلوزونه کبال دا بلوزونه یو سوال لنا کوم کټیک تو کو نه نام بل لرکو صحیح ها جی وای سوال دا چې ا کم زنا ور دی چې درې کال ودی درې کال ودی درې کال ودی دا په زناورو کې دی زناورو کې دی درې کال ودی او خونه دی او خدری کاله تا چرتا و دی دوست جی سوچو که خان درې کاله و دی لکه پاسینه سره پاسینه درې کاله بس و دی درې کاله و دی یار دا سی ویان ما خدا خو خ په نظر کې دی ټیک شه مهرباني. سلام علیکم. و علیکم سلام. روز دا کم بجوړ دلته سکار مار کوي او دلته کبار سامان خرص یو سوال نه کوم دوړه جواب دی راکو درب کو ګره ته که جواب دی راکو چې انعام بل در کو یو اوخ روان دی بار به پروت ته سار د نږدې ما خام مړ شو دا څه ټیم مړ شو سحر د نږدې ما خام مړ شو نو دا څنګه سحر د نږدې ما خام مړ شو
بازار شپې درې بجې مړ شو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. کم ځای د تاغه بھائی دلته څه کار مار کوو؟ ها مزدوری لرې کباړ مبال خرڅو بلو شو بنین شو غیره. ستانه یو سوال کوم جواب به راکې؟ بالکل. ولې نه؟ یو وخت بار په پروت ته روان دی سار د نږدې ماخام مړ شو. سهار ته نږدې ماخام مړ شو. ماخام مړ شو نو سهار ته نږدې ماخام مړ شو. راسه ټایم ماخام بس ماخام مړ شو کنه سهار خو او ماخام مړ شو. څنګه لکه ماخام څنګه مړ شو؟ ماخام مړ شو کنه سهار ته نږدې ماخام مړ شو. نو سهار خو ماخام نه راځي. نو سهار ته نږدې را سهار څنګه سهار ته نږدې ماخام مړ شو؟ نو چې سهار نو ماخام به کې دا کم ځای نه رالو. څنګه سهار ته نږدې لکه ماخام څنګه مړ شو؟ نو بد دې خو بیا څه جواب نشته. خو ما که سحری نو بیا خو ماخام پکې نه راځي بیا سار مړ شو. لکه سار ته نږدې خو ماخام نه راځي. هو نو ته ما ته ووایه کنه دا ولې وایي چې سار ته نږدې ماخام مړ شو؟ نو بدې خو سوال نشته بیا جواب بل دغه به دې وګوزه. دا داسې یو شی دی چې مونږ یې خورو خو مړېږو پې نه. داسې مونږ یې خورو مړېږو پې نه. مونږ خو چې څه خورو په هغې مړېږو. لکه ته چې څه خورې چې ته پې نه مړېږې. یار دوی سسیس خو نه شته. مه کوه ګورې. هو که نه دی بلې د دې خوا ویشتې ده. خو دا سهار د نږدې ماښام لکه سهار پکې څه پوایم. نو بس یاره دی څه وایې؟ وعلیکم السلام. څنګه ښه؟ خیر دی جی. کوم ځای؟ بډخیر. څه کوئ دلته؟ بس دلته کې شاپینګ درغلی و میلې ته شاپینګ. یو سوال درنه کوم جواب به راکړم؟ وکا کټی کوم کو نه انعام بل لګو. صحیح. کم زنا ور د چې درې کال او دی درې کال او دی دا وکیلا کم یو یاره سوچ وکړه. سوچ بی بیو کو خدا به گلا نیست دا چې درې کال شته و نه نشته. او چې سړی به کومه گلر شي هغه بیا و دی زناور یادوم. زناور خو به کې نیست انسان په کومه کې شي. او کنه موته ته زناور وي. ها پښو دی دا پښو ته تا چې درې کال و دل دل. او کم زیږي لګي چې مړ شي بیا و دی ما نه کنه ژوند دی ته دغه ګره د پته نیست بیا ټیک شمیر و دا و په صحیح ګو. دا کوشچن صحیح کو نو دل ہوں گا انعامات ہاں مینا والی تاز بزمنگ ویڈیو کتلی دگا زمنگ نہ نئی ویڈیو آ نو زمنگ نہ چکم دے دو وینر ہوا وہ دوانو انعام نہ واغستہ دری انعامات زمنگ سر پلاس کی دا دا سوئی نئی نو دا منگ کو لاؤس تھا اس پر مکھ کی چاچا چا تو سونا رسی دلی وس دا ہر چا خپل قسمت تے نو راضی چی دا کو لاؤ کو اوتا اس تب وس جواب نہ مو پچاس روپئے ویم گورو راجائی پانچ سو روپئے داخل نے لاسٹ داغ انعام انعامات دیکھ گور جی بدی کی بسئی پتہ ہی چاہ مر گور تو بسر سی دیا وہ پل قسمت ہے مونگ دا گور جی دی کسی دی آخر کی زر روپئے ہاں نو دا بس مونگ چا نور انسر صحیح را نکڑا درے درے پاتې شو وز زمونږ د سوالونو جوابونه دا دی اولنے یو کس خو پکې جواب صحیح کړی تاسو ویډیو کې ولیدلی اولنے سوال جواب دا و چې لگا کم شي زیره ولیږي نو ماتیږي نه نو هغه د باران وبوي هغه کس صحیح کو دویم کوشچن دا ده چې هغه کم شیز دی چې مونږ خورو خو مونږ پہ مړی ګونه نه قسم دی د دریم کوشچن جواب دا دی کوشچن دا و چې لکه کم زناور دی چې درې کاله اودی جواب دا دی سنیل زناور اردو پښتو کې ورته مونږ خرپوسکی وایو. مینوالو زما د کوشچن جواب دا دی ما یو سوال کړی و دوڼه یو وخت بار به پروت دی روان دی سهار ته نږدې ماښام مړ شو نو دا څه ټایم مړ شو نو دا د ماښام مړ شو خو دا سهار د یو کلي نوم دی یو کس وته خوا ویشتې وه خو
خو هغه ته زه دا ویم چې تا ماته دا پروف نه کړه چې سهار د کلي نوم دی. تا وی ماښام مړ شو خو سهار دې پکې ماته نه وویل. دا سهار ته نږدې ماښام مړ شو، دا ماښام مړ شو، سهار د یو کلي نوم دی. زمونږ نننۍ ویډیو تاسو به کتلی نو که خوښه شوي وي نو مونږ ته په کمنټ ووایه چې نور داسې ویډیوګانې وکړو، او که نه که خوښه شوي وي نو پلیز زمونږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ او لایک او دا ویډیو سره مخکې شیر کړئ. وسما او عمر رحمان ثانی اجازت را کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.